وزیر لهنگو کی د جمعیت علماء اسلام او د علماء کردار صدا د مسلمه خبره د عام طور سره زیم کې دا خبره رسی سره علماء کرام خپل صفات ذکر کوي دا خو خبره نه ده خو زه قرآن نه ثابتوم دغه چې د الیکشن په دور کې انتخاباتو په ماحول کې هر امیدوار دپاره پکار دا ده څه په هغه کې کوم صفات دي او د هغه کوم کردار د هغه هم ذکر کوي او د هغه کوم مدې مقابل ده په هغه کې څه کوم عیوب دي او کوم کمۍ او کوتاهي دي هغې هم نه هم خلق خبر کوي قرآن نه تپوس کوم آیا دا ما لپاره جایز دي قرآن وایي او جایز دي الله تبارک وتعالی څه کله فیصله وکړله چې زه په دې ځمکې کې خلیفه نائب هغه جوړوم ملائکو ته وفرمویل ویس قال ربک للملائکه اني جاعل في الارض خليفه زه په ځمکې کې خلیفه جوړوونکی یم ملائکو ورته دوه خبرې وکړلې څه کوم خلیفه ته جوړوې هغې کې کمی څه ده او هغې کې عیب څه ده هغه هم ذکر کړلو او کوم خپل صفات خپل صفات یې هم ذکر کړل ملائکو ورته عرض کړل چې خدایه ته په ځمکې کې خلیفه جوړوې اتجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء ته داسې کسان او داسې شخصیات په ځمکې کې خلیفگان او نایبان جوړوي چې هغه په ځمکې کې وینه تویي هغه په ځمکې کې فساد کوي او خپل صفات یې هم ذکر کړل ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک اے الله مونږ خو اطاعت تسبیح هم وایو اطاعت تقدیس او پاکۍ هم ذکر کوو الله مونږ نایبان نه جوړوي او انسان هغه ته خلیفه او نایب جوړوي دې ځای کې مفسرینو فرمایلي دي زه کله یو عهده وي د عهدې دوه امیدواران وي درې امیدواران وي نو بیا امیدوار دپاره چې هغه خپل کوم کردار ده هغه قوم ته وړاندې کړي او کوم مدې مقابل ده د هغې کې کوم کمۍ دي هغه کمۍ هم قوم ته وړاندې کړي څه قوم سترګې کلاو شي او هغې نه بعد علاوه شي بصیرت فیصله وکړي زمۍ زه پوهم د جمعیت علماء اسلام کردار هغه په هنګو کې څه ده قاري عبدالله صاحب په دې ځای کې ایم پی پاتې ده امام علي صاحب رحمه الله اخونزاده مولانا محمد صدیق صاحب رحمه الله غي مهنه پاتې ده تاسو د دې موازنه دې ټولو مهنهګانو ایم پیګانو سره وکړئ خدای په فضل باندې چې هغه یو محدود ټینی ورو پنج سال او د نورو خلکو لسو کالو پنځلسو کالو سره موازنه وکړئ انشاءالله د جمعیت علماء اسلام کم کردار وي هغه به هغوی نه نمایا وي مفتي صاحب جلان صاحب چې د دغې حلقې نه دوه کره د هغه ایم پی جوړ ده د هغه کردار په سیملې کې یوازې هنګو نه په پروسو بی کې د ده یوه نامه وه هر ضلع هر تحصیل زه څه کوم ځای ته تللی یم زما د ده نامه اخیستې ده هغه طرفه نه جواب ده وی تکړه سړی و اسملې بالکل تکوله اسملې کې څه کوم طریقې سره پوینټونه ده اوچت کړي دي او کمې خبرې ده کړي دي هغه هم قوم ته پته ده چې کله بیا سالانه د دې ټولې سیمې کارګزاري مخې ته راغلله ایوارډ څه به اخیستې ده هغه مفتي صاحب جانان څه به اخیستې ده دا د علماو کردار ده تاسو علماو باندې اعتماد وکړئ داسې نه ده څو علماء کرام هغه د قوم په خدمت نه پوهېږي هغه په سیاست نه پوهېږي هغه د دنیاوي کارونه باندې نه پوهېږي زه به یوه خبره ورته وکړم دا کومې ګلۍ دي یا نالې دي یا روډونه دي یا دا نور کوم کارونه دي دا خو ډېرې وړې وړې خبرې دي زما عزتمندو علماء کرامو ته الله تبارک وتعالی ذمهداري ورکړي الله دوی ته یو منصب او عهده ورکړي بے دوی خپل ویژن وی بے دوی په ذهن کې قوم دپاره یو منصوبه پرته وي چې د قوم من حیث القوم چې دا پرېوتلی ده دا به په خپلو پښو باندې څرنګه ودروو زموږ نوجوانان چې هغه ورځې نه بلې ده تعلیم نه هم لرې کېږي تربیت نه هم لرې کېږي دا بچي دا نوی نسل دا به په خپلو پښو باندې څرنګه ودرېږي زما عزتمندو کله په جمعیت علماء اسلام ضلعي حکومت و په دغې ضلع کې ذمہ داری ما سره وه ما سره ملګري وه حاجي عبدالعزیز صاحب حاجي زمانور صاحب هغه زه نور ملګري نو د نوي نسل د تعلیم او تربیت باندې چې کله موږ سوچ وکړلو نو تاسې ته وکتلی شوله څه نن دغه کوم بچي دي که د دوی بچیو غم ونه شولو د دوی تعلیم او تربیت خیال ونه ساتلی شو سبا همدغه بچي بیا به دغې مشرانو ته بد ردي چې د دوی موږ صحیح طریقې سره تعلیم او تربیت نه ده کړی موږ څه کړی د سکول په نظام باندې او تعلیم په نظام باندې موږ نظر واچولو په هغې کې که پرایویټ سکولونه دي او که سرکاري سکولونه دي صرف فارمیلیټي وه او څه کړی امتحان به و د بورډ نو بورډ په امتحان کې به
سوا د نقل نه بل هیڅ شی به هم نو داسی داسی خلق امام غوګونو ته خبر راغلی زما عزتمندو د سکولونو والا ورته موټر اغستلې د سکولونو والا ورته مخې اغستلې داسی کسانو ما ته معلوم دی مخې ورته اغستې دي کم په دغه دا سپرډن ته هغه ورته کور ته رسولې دي نور کم خرافات دي زما عزتمندو اما د سوشل میډیا په توسط سره د کم نوجوانان دي هغوی ته پته لګېږي څه دې بچیونه پیسې مې راواغستلې او بیا په هغه پیسو باندې اما تا د بچیو تبهي مې کوله نقل داسې طریقې سره عام شوی و م بړې و ورته چې د نوي نسل مستقبل یې داو باندې لګولی و ما دې ټولو سره خبره هم وکړله او هغې نه بعد ما دې دپاره یو فنډ مختص کړو زما عزتمندو د فنډ او دې دپاره کومې پیسې وي هغه پیسې ما قوم د ترکیب د پاره ترکۍ د پاره او تعمیر د کومې پیسې راغلي هغه ما نه دي لګولي زه ولګېدلم ما ته څه کله د بجټ مخې ته شولو نانډې ولپنټل وجټ څه په هغې کې د ملازمینو د افسرانو د دفترو کومې خرچې وي هغه ورکې وي ما څه کله هغه بجټ وکتلو نو په هغې کې ډېر لوی ظلم و ډي سي به شپاړس لکه روپۍ هغه به صرف د پټرولو وي د دفتر خرچه به بله وه انٹرٹینمنٹ کی خپلی پیسی کوئی دا سی دا ڈی پی او دا سی دا نور افسرانو الحمدللہ زور کے دم پاگی پتول پر مکٹو لگوالو او تقریباً 1.60 کروڑ سمتنگ دا سی پیسی ماغی نا رکٹ کرلی دفتر والا مرگر ما تا خبر ہو کرلا ادا کار خود کئی ہو کرلا یو سرم دا سرا مرست نا کئی ہو دا سی نی مخالف نرشی ما اور تو اس کل زب حق بندیم اللہ تا حق اغم مرگر ایوی الحمدللہ اگر کٹ مو مولا گولو ام دا افسران مو زمو بخرین خبر نو وزیر بی بی منال هم اگر پیسی مو رواغ سلی پدر بچو مولا گولی پدر سکولون مولا گول او دا نقل رختام دا پارا پا هر هر سکول کی سی سی ٹیوی کمری مولا گولی ام دی طریقی سر دا دوی دا نگرانی دا پارا پا دفتر کی کنٹرولو مو برابر کرلو او چو سمرا هم دی زیتا سپرڈانان سپرڈانس ام دې ته کې انویجریټرز د څومره مرغلي مخین ام پیغام ورته ورکړو د چیرمن بورډ په توسل سره څنګه د رسی پورې تاسو ان تر انوړې چې زه دې جنې پیسې وړم که سی ډیو ټی کولای شي وړي راغلا او که سی ډیو ټی نشي کولای په ځکه ځان درې ټی ولا غوا الحمدلله یوازې دا مونږ کړ چې بلی بچو بلیم سختې وکړه بچو تم خسته طریقې سه انعامات مقرر کړ دا سي بچي ته هم نه ویشوي په دې سکولونو کې په تعلیمي په اصلي علومو کې تعلیم ادارو کې سچیتا دا عمری دا ٹکٹ او دا عمری کولو انعام چا مقرر کرے وی ما دا فیصلہ دا مرگرو پا توسط بندی اکرلا سکم بچے پا بوڑ کی دا ہنگو والا پا میٹرک کی پا فرس پوزیشن پا دراغ لالو اگر تا با مو مفت عمری سوریت مہیا کوا اگر با عمری دسیا او نور کم بچی اس اگر پا اول دویم دریم انتراشی یو یو بچی تا مونگ الحمدللہ 60 نواخ لتر 80,000 پوری یو یو لپ ٹاپ مور دوا غسول غین علاوه شلډونا او دا مور دوی بچو مهنت کوي او زه تاسو په خون امر باندې راشه ده نه مات تاسو درکو یو ری زروانم د امتحان په دوران کې یو بچی مو کترو ډیر مزر خوشحال شولو پلاس کې سلندر مې ولې دا د پرشو په ټیم کې او بل لاس کې کپې نه ولې دا چلتي چلتي کې روان دا کپې ګوري او سوالات یادول ما مرګرو ته وویل مې دغه بچی دی د دې مثال د سپین کاغذ ده سپین کاغذ باندې څه څه لیکلی کړی شي دا نو بچی دي که دوی ته تعلیم طرف ته راغلی کوي تعلیم به کوي او که به ته ولګېږي چې تعلیم اوس سره صرف کوي ورنه او جاهلان یې جوړوي نو دغه بچی به جاهلان هم ګرځېږي زما عزتمندو هغه مرحله ډېر په خیر وي فیصله تېره شوله ډېرو کسانو وویل سکولونو والا وی مونږ به بچي لوبه سو دا به وکړو دا به وکړو ما ورته چې یوزر یې حقه فیصله مونږ کړې ده ان شاء الله زه څوک مروزي اول بروزي نه زه څوک مروزي هغه سره په خوږی خبره کو امتحانات هم خي طریقې سره وجه الفاظ کار باندې د نورو کارونو په نسبت باندې بچي خو خي نمبر یې حاصل کړی زما زه کوم دې خبره تاسو ته رسوم علماء کرام دا کوم ورو ورو کارونه دي دا خو هیڅ شی نه دي دا خو د نورو نه په اعلی طریقې سره تاسو ته کوي وجه ویلې کوي وجه دا نه ستا کمیشن نه اخلي وجه دا نه ستا خیانت نه کوي کرپشن نه کوي زه په هر ځای کې دا خبره کوم سالی معنی وي دغه په ځکه به د خدای ویره وي هغه د یو سړي پیسې نه پټي د قوم پیسې به څنګه هغه پټي کی د قوم پیسې به څنګه خپل خېټي کې واچي د قوم پیسې به څنګه په خپل بچو باندې هغه وخوري هغه کرپشن نه کوي هغه کمیشن نه اخلي هغه ټول نه اخلي هغه د نوکرۍ باندې پیسې نه اخلي نو ځکه دا خیانتونه ورکی نه وي نو دا کوم دنیوي کارونه دي رونه دي وغیرہ وغیرہ دا به صفا او خې طریقې سره ولې لګیږي نورو په نسبت باندې به دا علماء کرام تاسو ته بهتره طریقې سره کوي
ولكن دينا غدا خبر دادا صدقا علماء كرام دا قوم صدقا قروب تا دا قشتا ولو دا پارا زبردستي من صبوي دي علماء سرا ان شاء الله ما بدر خاص داوي دا درسمن غيور قوم تا صدوي هميشا علماء دا دا عزت پا نظر کردلی دي او دا سمنا دا سو علماء كرام بيا کامياب شوي دي او دي قوم تا بيا دا عزت پا نظر کردلی ندي علماء هم بيدوی تا دا عزت پا نظر بني کردلی دي هم بيتا سرور بخدمت کی بلکہ ما هو سکم زیادت رسی کی سرس زلانگو سر تعلق سدی زلورزی سر تعلق سدی دا صبحی سمری دا پارا امو تا سرور مشر امو تقی انسان اللہ نے میری دوئی کہ انسان سب بے مقرر خبر ہے رس قوم سالم دنیاوی کورنوں کی دیس رسول مقابلہ ہم نے شکا والے صبحی سمری دا پارا امیدوار جناب حضرت مولانا تحسین اللہ صاحب دا او زلورزینا د قومي د صبحي سیمري امیدوار جناب حاجي عبدالرحمن صاحب دا او قومي سیمري ذمہ داری ان ایچ ایچ زپاره علماء کرام ما تر کړی دا محمد خاص تاسو ټول قوم دا د سمند قوم دا بالخصوص خصوص او زله هنګو او زله ورغزي قوم دا بالعموم ما بدر خاص دا وی چې په 8 فروری باندې خپل رائے د علماء په حق استعمال کړي کتاب په حق استعمال کړي ان شاء الله دا علماء کرام به تاسو نه مایسه کړي تاسو توانا آواز وی پارلیمنٹ کی د اسلام په برکول طریقې سره خدمت کوي د اسلام په خلاف باندې څومره بیلونه راځي د هغې به زبردست طریقې سره مخنیوی کوي او خپل کم فنډ هغه خو په خود راوړي نور به هم کوشش کوي چې دغه علاقه هر لحاظ سره آباده کړي اخري خبره کوم نن یمو کوم نوجوان ده هغه فعلونه راخستي دي ډیګرۍ راخستي دي په څنګ کې په طرف کې نیولې دي خو لیکن نوکرۍ ورته نه ملاوېږي او کم ځای کې نوکرۍ روم ځي تاسو یقین وکړئ دومره بد حال ده دومره بد حال څه په مور باندې څه هغه زمونږ په علاقې کې دا کویان راوتلي دي او زمونږ حق ته څه دغه حق مونږ ته میلاو شي زمونږ عزتمند یوه یوه نوکرۍ په اته اته لکه روپیو کې خرڅېږي زمونږ نوجوان مجبور ده په میکمو کې نوکرۍ نه راوځي په لاسوار راوځي په درې درې لکه په پنځه پنځه لکه راوځي زه دا وایم چې دا قوم به کله بیدارېږي قوم نه دا خبرې دومره زر ویل ویلېږي چې چا ورنه پیسې اخیستې دي چاو نا پدی نو کرے او مندی درنو درنو ڈیمانڈو نا کری دی زمائی زدفند و قول امائی کرام و تعالی کامیابی و نصیب کلا نو جوانانو تے مادا لا پیغام دا سی انشاءاللہ اعتاسو دا حقوقو زبردستی و توانا آواز بھی پا پارلیمنٹ کے ہم پدی دفتروں کی با ہم اعتاسو کم حقوق دی کپا نرم بلگی کی خوڑی رکھا دا کنی بزور بیم در ترخلی اعتاسو کمی کدر دی محرومیانی دی دی با برکول ترکی سر ازالہ کئی زب آخر کیو سر بیا دخل جماعت او دخل در سمن غیور قوم در نارینو در زنانو در جوانانو در مشرانو در زرد کمی مشکولیم دعا کوم صلاح در دقا قوم تو دینو با دنیا بنی خسته داری او در کم خلق دی زیاد ترغلی دی مونده عزت را کرو اللہ دو دوی تا دنیا کی هم عزت ور نصیب کی او باقیرت کی هم عزت ور نصیب کی اقول قولی هذا و استغفر الله.